بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ ګرانو خوږو زده کوونکو راځو خپل لوست شروع کوو چې زموږ تیر لوست شپږ دیرشم لوست و موضوع مو پاکوالی که د تیر درس په باره کې پوښتنه لرئ کولی شئ پوښتنې مو موږ ته په کومنټ کې راولیږئ او یا هم ویدیو یو ځل وګورئ راځو خپل نوی لوست پیلوو نوی لوست مو ده او دیرشم بېځایه خبرې کول دا مو موضوع ده چې څلور اویایمه پاڼه ده ګرانو خوږو زده کوونکو بیا هم تاسې ته د تل په څیر لومړی د کتاب متن ولم زیر شئ بېځایه خبرې کول پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې په الله جل جلاله او د آخرت پور از ایمان لري نو تل باید نیکی خبری وکړي او یا دی چوب اوسی له هغو خبرو څخه چې زموږ له پاره ګټه نه لري ځان ساتو له اړتیا پرته زیاتې خبرې نه کوو په فکر او غور سره خبرې کوو له بیکاره خبرو څخه ځان ژغورو ګرانو او خوږو زده کوونکو موضوع مو ده بېځایه خبرې کول په لومړي سر کې تاسې ته حدیث شریف بیان شوی چې رسول مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې په الله او د آخرت په ورځ باندې ایمان لري نو باید نیک خبرې وکړي ښې خبرې وکړي تر څو خلکو ته یو څه ګټه ورسوي له بېځایه خبرو څخه باید موږ ډډه وکړو چا ته باید بده خبر ونه کړو او کومه خبر چې موږ غواړو وکړو نو باید لومړی په هغې باندې غور وکړو فکر وکړو بیا وروسته هغه خبر وکړو داسې نه چې خدای نخواسته موږ یوه خبر وکړو او مقابل نفر له موږ څخه خفه شي او په کوم مجلس کې چې ممکنو نو موږ ته په کار نه ده چې بېځایه وغږیږو نو دا موږ ته غوره ده چې خپل ځان چوپ ونیسو ګرانو او خوږو زده کوونکو دا و ستاسې نننی لوست چې بېځایه خبرې کول و چې د بېځایه خبرو کولو څخه موږ باید څه وکړو ډډه وکړو ستاسې کورنۍ دنده په څلور اویایمه پاڼه کې له تاسې څخه پوښتنه شوې پوښتنې ته ځواب ورکړئ او خپله کورنۍ دنده مو په لاندینۍ ایمیل ادرس موږ ته راولیږئ ګرانو او خوږو زده کوونکو تر بل درس چې اته دیرشم لوست راځي تاسې په لویو بخون کې خدای سپارم خدای پامان